अस्सलाम वालेकुम जोड़ په خیر قدرمنو کتونکو تاسو ګورئ روډ باندې خو تاسو ډیر زیات ګرځېدلی یئ خو نن ته ښایم چې روډ جوړیږي څنګه دغه کسانو دوا وکړه او لاس په دغه روډ باندې پورې کوي او دغه روډ د خیره سره جوړی دغه میشنري ولاړه ده کوم چې دغه روډ به د خیره سره برابرای او دغه شاته تاسو کتئ شئ دغه لارې کې چې کوم دی یا ډیمپر چې دی په دې کې مال راوړل شوی دی دغه به د ماشین ته ورچي او دغه ماشین به کخيري دغه روډ جوړي د دې نه مخکې دغه روډ جوړ شوی دی تاسو کتئ شئ دغه نور ماشینري هم ولاړه ده دا هم تاسو ته یادګیرنه درکوم چې دا ډیسټریکټ هنګو دی هنګو چې کوم خاص بازار دی کوم ته چې مسلم آباد ویل کیږي دغه بازار کې دا وازه موجود یم ز ذاکر الله یم دغه مخامخ ورته چې کوم دی مشهوره د هنګو یوه مشهوره بیکري ده تاسو دغه کتلی شئ د رحمت په نوم سره همدغه شان خوا کې ورسره نور دوکانونه هم دي دغه هم تاسو کتلی شئ او ډیمپر چې کوم دی هغه راکولاو کړی شو د هغې چې کوم باډي ده هغه اوچتېږي او دغه چې کوم د سړک کوم میټیریل دی هغه په سړک باندې به اچي دغه ماشین ته او دغه ماشین به بیا فردر دغه سړک هواري څنګه چې وړاندې ما تاسو ته وویل چې تاسو به روډونه خو ډېر زیات کتلي دي تاسو به په روډ باندې خو ډېر زیات ګاډي به ولیدي خو دا به هم نه وي کتلي چې روډ جوړېږي څنګه پخوا د روډ د جوړېدو بل قسم طریقه وه که تاسو ته یاد شي دا روډه به یې په روډ باندې واچوله او بیا ورته کسان لګیا وو هغوی به په سټکو باندې هغه روډه ماتوله میده کوله به یې اوس هغه دور چې کوم دی هغه تېر شوی دی جدید ټیکنالوژي او دنیا چې کوم دی هغه ترقي کړې ده جدید راغلی دی په هر یو څیز کې همدغه شان دغه روډ په جوړېدو کې هم جدید راغلی دی او ټیکنالوژي مخې ته راغلی ده غواړو چې هغه تاسو ته وښیو دلته مختلف لیبرز هم دي د دې سره مختلف کارکوونکي کم چې دغه کار ایکسپرټ دي تجربه په دې کې لري دوی پکې کم چې د هغوی خپل کار دی یا کومه ریسپانسبلیټي یا کومه ذمهواري ورته حواله شوې ده هغه ترسره کوي نو تاسو کتئ شئ دا وخت په روډ باندې لاس پورې کړی شوی دی وختي چې کوم دی د کار د شروعات نه وړاندې اجتماعي دعا دوی وکړه چې په خیر او خیریت سره دغه کار سرته ورسي او د هغې نه بعد ماشین سٹارټ شو او ماشین سٹارټېدو سره ډیمپر چې کوم دی هغه چې کوم میټیریل راوړي وو د روډ د جوړېدو هغه یې دغه ماشین ته ور حواله کړل او فردر چې کوم دی اوس د ماشین کار دی چې ماشین به ورسره څه کوي نو تاسو ته زه ښایم دغه او زما په خیال لږ وخت پکې شته دی نو لږ شان ټایم به اخلي تاسو به موږ سره یې دغه د روډ باندې کار روان شو او ماشین چې کوم دی خپله ډیوټي خپل کار شروع کو او روډ په جوړېدو باندې شو که تاسو خیال کړي پخوا به داسې هم وو چې موسم ته به کتل کېدل چې موسم د ګرمۍ دی د اوړي دی نو بیا به یاره باران شته دی یا نشته دی چې کله به موسم صحیح نه و نو په هغې ټایم کې به بیا سړک نه جوړېدو او نه به یې جوړولو داسې نه خراب نه شي اوس دغه سیزم د منځه تللی دی او خلک چې کوم دی یا چې کوم دغه ټیکهدار دی یا چې کوم عمله ده هغه د موسم د جنجال نه هم بې فکره شوي دي او روډ جوړوي تاسو وګورئ څومره لږ ټایم کې تقریبا 2-3 غزه روډ هغه جوړ کړی شو یقینا دغه ویډیو نه به تاسو خوند اخیستی وي یو ځل به بیا ستاسو په خدمت کې ستاسو ملګری کوربه ذاکر الله حاضریږي تر هغه وخته پورې د الله په امان